بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ جوړو توتی فروتی. د هندوانې چھلکې چې دي هغه مه ضایع کوئ. داسې توتی فروټي ترېنه جوړ کړئ. پاک صفا سوتره مې د چھلکې ووینځلې، بیا مې ترېنه شاته چھلکه افا کړه او مخې ته چې کوم د سور هغه دی دا مې ترېنه ټول افا کړو او بیا به یې داسې نري نري کټ کړو. ټول به داسې کټ کړو او بیا چې دی نو داسې واړه واړه پیسونو کې به یې کټ کړو. نو دا ټول چې دی موږ به داسې کټ کړو په دې طریقه باندې او بیا چې دی نو هغه موږ یو سیټ ته کېږدو، بل طرف ته موږ اوبه واخلو، هغه چې دی هغه موږ ښه ویشو، بیا پکې دلته موږ واچو هماغه چھلکو نه چې کوم توتی فروټي موږ جوړ کړی دا پکې ټول ور واچو. ټوله پکې ور واچو، دې له موږ ورکړو داسې 10 منټ چې را ویشېدل نو دا به موږ ټول د دې نه را بهر کړو. دا به ټول د دې نه را بهر کړو، یو سیټ ته به یې کېږدو او بیا به موږ نورې اوبه واخلو. دلته ما سره نیم کپ نه لږه زیاته چیني ده او یو کپ چې دی اوبه دي. دا چیني به موږ په دې کې واچو او په میډیم ګیس باندې به دا موږ ټول ښه کلي ویشو چې دا چیني پکې ټوله ویلې شي. ټوله چیني چې ده هغه پکې ویلې شوه. نو اوس چې دی موږ په دې کې ور واچو، کوم دا چې موږ ویشولي وو دا به پکې ټول ور واچو. دلته به دې له موږ 10 منټ نور ورکړو. وګوره هغه اوبې ټولې وچې کړلې او ښه ښکلې دا ټوله چاشني ځان ته راښکله. دا به اوس موږ را بهر کړو او داسې 3 لوښو کې به ټول موږ واچو. دا موږ 3 کلرونو کې جوړو. نو دا ټول به موږ داسې په 3 لوښو کې واچو او په دېګ به موږ کلرونه واچو. یو کې ما ګرین کلر واچو، یو کې ریډ او دې بل کې چې دی کې ما اورنج کلر واچولو. نو زه په 3 کلرونو کې جوړوم. تاسو یو کلر کې جوړولی شئ، 2 کې شئ، دا هر چا خپله مرضي ده. او دا ټول به موږ اوس په ښکلي داسې میکس کړو او دا به موږ پرېږدو داسې 2-3 ګنټې. 2-3 ګنټې دا موږ پرېږدو چې دا چاشني ځان ته ښه راښکاږي. او بیا هغې نه بعد چې دی نو بیا یو لوښي کې به یې ټول داسې بیل واچو او نور ته به یې کېږدو. یو ځای به یې نه اچوو چې دا به یو بل نه کلر اخلي. دا ټول به موږ نور ته کېږدو. دې له ما یو ورځ نور ورکړو او یو شپه مې پکې تا کېښوه. زه ګوره زموږ توتی فروټي څومره ښکلې تیاره شوې، د کور صفا سوتره. په دې طریقه باندې جوړه کړئ او انجوی کړئ. ویډیو لایک کړئ.